سیاسی نقشه هم بدلیږي، په سیاست باندې، په حالاتو باندې، د رخ د سیاسی حالاتو رخونه هغه وخت په وخت بدلیږي. او د پیپل پارټۍ چې کوم امیدوار دی احد خټک، د هغه یو غټه جلسه، شمولیتي جلسه هغه را روانه ده. دې د جلسې د پیپل پارټۍ مهم او د پیپل پارټۍ کمپین دې باندې به رڼا اچوي زمونږ رور شهنشاه. ډېره مهرباني حافظ صاحب. یاره څنګه چې تاسو ګورئ په نوښار کې بلدیاتي انتخابات چې څومره ورځې کمیږي دومره دې کې تیزي راځي. مونږ هم ګرځو، مختلف سروېګانې کوو او مونږ هم دا پروګرام چې کوو دا یو غیر سیاسي دی. دا نه چې مونږ چا غلامان یو یا مونږ د هغې باک کې کوو یا دې، خو مونږ حقیقت خلکو ته ښیو او خلکو دې پروګرام ته سترګې وي چې ټوله ورځ دا صافیان ګرځي او دوی ته حقیقت معلوم دی او هغې زمونږ په هغه ته ګورو نو هغې هغه شانتې هر سیاسي سړی دی هغه ته ګورو هغه شانتې کار کوي. خو یو خبره زه اکثر کومه زمانه په اکثر خلک خفه کېږي، لکه اوس که دې وخت کې ګورې پاکستان تحریک انصاف په حکومت کې را، عوامي نیشنل پارټي ده، جمعیت علماء اسلام دی، جماعت اسلامی ده، مسلم لیگ نون دی او دغه دی خټک ګروپ دی. خټک ګروپ ته خلک پیپلز پارټي اړوي نه، خټک ګروپ ورته وایي. تر اوسه پورې پیپل پارټۍ هغه ټاپه نشته. نو که ته وګورې نو دی چې څومره دغه کړی دی هغه په پی کې 63 کې دی او په پی کې 64 کې دی کوششونه کړي. نور الکې دي نه پاتې، دا یاد ساته، نور الکې نه پاتې. زه اپلو زه یو رساکې او داسې خوالي خوالار نه ماته وایي دې خوا خو مونږ څوک نه وینو او دې خوا مقابله د دوه جماعتونو را، یو حکمران جماعت دی او یو بله پارټي یاده که هغه را. او بله خبره وره، خطرناکه خبره چې کومه را روانه ده هغه غورې پیپلز پارټۍ ته را روانه ده. څنګه را روانه؟ جمعیت علماء اسلام د هغې اوټ بینک په نوښار کې هم ډېر دی، په زاخیلو کې هم ډېر دی، په زاخیلو پایان کې هم ډېر دی، په مارکي کې هم دی، په رشکۍ کې هم دی، په دې بانډو کې ډېر ملیان دي. نظریاتي ووټ دی او پوخ ووټ دی. که چېرې د جماعت اسلامي، ولې جماعت اسلامي هم یو پوخ مضبوط ووټ دی په پی کې 61 باندې. عنایت الرحمان هلته الیکشن کړی، هلته عنایت الرحمان تقریبا 9000 ډېر غټ ووټ یې اخیستی. که د هغه جماعت اسلامي د جمعیت او د اختیار ولی مسلم لیگ نون او داسې نور څه ګروپونه دي د دوی په خپلو کې اتحاد وشو نو بیا به مقابله به کاته وبدلې. اتحاد باندې سنجیده بیا به دوی حکمران جماعت سره وي. نه نو هغوی خو دعوه کوي چې د پیپل پارټۍ یو غټ ګروپ نه، پیپلز پارټۍ لکه زموږ هغوی ته را روان دی. چا ته را؟ جمعیت علماء اسلام ته. نو هغه خو شتي خو هغې ته پته را په خپله پیپلز پارټۍ ته پته را چې بهی زموږ په خپلو کې اختلاف دی، په خپلو کې دننه د دې اختلاف شته. دې وخت کې د پیپلز پارټۍ دوه ګروپه دي. یو ګروپ دا دعوه کوي چې زه یم بل وی دی خوا زه یم. او دا ما نجم الدین خان باندې دا سوال هم کړو چې نجم الدین خان د پیپلز پارټۍ تنظیم غواړي چې کله د یو پارټۍ تنظیم نی ته به جنډه په چا باندې اوچتې، لکه اخوا اګوري نو اخوا هم پیپلز پارټي ځان نه ترځېږي او دې خوا هم پیپلز پارټي ځان نه ترځېږي. حالانکې پیپلز پارټي چې مخکې وانه لکه شباب لکه ښه انداز کې چلوله، خو چې کله لکه شباب د ځیلي صدارت ناخواشي نو پیپلز پارټي بیا مدم شوې را. اوس په دې الیکشن کې او را روان الیکشن دی او ډېر دغه څه تیزۍ سره او دې خوا دوی سره چې کوم پروت سیاستدان دی چې هغه په پوره په پاکستان کې په پی ټی آی کې چې ګروپ جوړ شي سیاسي جوړ شي نو ته پرویز خان ځان رسوي او پرویز خان بیا په نوښار کې پروت دی. د پرویز خان نه الیکشن بیا ګټل او دا مونږ چې نن ورغو او دا هاوس ډکو نو مې لکه دا 2000 کسان دلته روزانه دا راځي نو که دا حلي نو بیا خو ډېره امپاسبل ده، بیا خو دغه بدلېدی شي. دفعې مونږ ګورو دلته مهنګایي خو ده، خو خلک د پرویز خان شخصیت پسې خلک روان دي. نن چې مونږ کوم دلته وکړو د پیربایي کې دی کیمپ آفیس کې ډېر ګڼ تعداد کې خلک وو. عیسی خټک سره ملاقات ته پر خلک به